یاد وحشي دی په ما راولي دردونه، د قلم په اوښکو لیکم فریادونه. لکه نوح کښتۍ روان زما زړګی دی، ستا یادونه پې وهي د غم موجونه. زه غمو کې په خندا یم په سکون یم، لکه یخو ابراهیم باندې ورونه. دا نکریزې کسرې وینې دي په لاس دي، دا نکریزې کسرې وینې دي په لاس دي. زه چې ګورم له هر لوري متمونه، له ازله د جنت سره اشنا دی، ځکه غواړي دا انسان لذیذ جامونه. له جهیم نه چې خبر وي ښکاري داسې، دا زاهد چې په خندا کې کړي آهونه. چې ذلیل وي نه پوهېږي په ذلته، چې ذلیل وي نه پوهېږي په ذلته. مړی کله محسوس کړي ګزارونه، اصل ذات دی راښکاره شي چې مالدار شي، اصل ذات دی راښکاره شي چې مالدار شي. یې کم ظرف چې دې بدل کړي درهمونه، که اصیل وي له غربته چې آزاد شي، که اصیل وي له غربته چې آزاد شي. مات به نه کړي له حیا خاورې جامونه، د علمونو سمندر کې وې حواس زه، د علمونو سمندر کې وې حواس زه. ما فکر هم په ما یار وې ټول فکرونه، ما فکر هم په ما یار وې